بسم الله الرحمن الرحیم د کولینرجیک اګونست دواو دومه برخه ده. په دې درس کې موږ پر نیورو ترانسمیشن باندې یا د اسیتایلکولین پر جوړېدلو باندې او د کولینرجیک ریسپټر باندې مکمل درس درلودی. د نن درس پروګرام کې موږ هغه دواوې وایو چې هغه ډایرکټ کولینرجیک اکټینګ دي، یعنې مستقیما کولینرجیک اغېزې تنظیم کوي، چې په دې کې موږ بیتانیکول، کاربیکول او پایلوکارپین ډېرې مشهورې دواوې دغه مطالعه کوو. نو راځو یې درس سره. په تېر درسي ساعت کې موږ کولینرجیک نیورو ترانسمیشن مطالعه کوي. نن راځو کولینرجیک دواوې زده کوو، یعنې هغه دواوې چې د کولینرجیک سیستم په ډول کار کوي یا د اسیتایلکولین کوم کړنې چې دي د هغوی تقلید کوي، یعنې د هغوی تقویې باعث کیږي. دغه دواوې په دوه ګروپونو باندې ویشل شوي دي: ډایرکټ اکټینګ کولینرجیک دواوې او انډایرکټ اکټینګ کولینرجیک دواوې، چې انډایرکټ په خپله دوه ډوله دي: ریورسیبل او ایریورسیبل. راځو لومړني قدم کې ډایرکټ اکټینګ کولینرجیک ډرګز. د نامه څخه یې معلومیږي چې دوی مستقیما تاثیر کوي، یعنې دغه دواوې مستقیما یو شمېر د اسیتایلکولین یو شمېر مسکارینیک ریسپټر او یو شمېر نیکوټینیک ریسپټر تنبیه کوي. دغه دواو ته پاراسمپاتومیمیټیک یا کولینرجیک اګونست وایي. پاراسمپاتومیمیټیک د پاراسمپاتیک اعصابو تقلید کوي او یا هم کولینرجیک ته ورته تاثیرات لري. په دوه ګروپونو باندې ویشل شوي دي: یو کولین استر دی او بل الکلایډ دی. یعنې دغه دواوې مستقیما یا مسکارین یا نیکوټین ریسپټر تنبیه کوي. دا په دوه ډوله دي: یو نیچرل لکه موږ چې مخکې مو ویلې اسیتایلکولین چې هغه یو طبیعي نیورو ترانسمیټر دی، او بل اسیتایلکولین ته بعضې ورته مواد جوړ شوي دي چې یو شمېر فرقونه په کیمیاوي ساختمان کې لري. یو هغه دی چې د کولین خپل ځان کې کولین لري، ولې د اسیتایلکوې پر ځای باندې نور ګروپونه سره یو ځای شوي دي لکه میتکولین، کاربیکول او بیتانیکول. او بل یې بیا الکلایډ دی چې په هغه کې پایلوکارپین شامل دی او مسکارین دوا نه دی. دا موږ تېر ساعت کې ویل چې دا یو پایزنس مشروم دی، یو زهرجن مشروم دی. اول راځو اسیتایلکولین وایو. وایي دا یو داخلي نیورو ترانسمیټر دی، دوه ګروپه لري، یو د اسیتایل ګروپ لري او بل د کولین. په تېر ساعت کې موږ دا په تفصیل سره وویلي چې اسیتایلکولین څنګه د کوې او کولین د یو ځای کېدو څخه لاسته راځي. په دغه ډول باندې اسیتایل کوې او کولین یو ځای کېږي، اسیتایلکولین جوړي. د ده په سټرکچر کې مو باید بله نقطه زده وي چې دی کوارټرنري امونیم دی، یعنې دا کم د امین ګروپ چې موجود دی دا کوارټرنري دی، یعنې مثبت ولانسه دی. دوی داخلي نیورو ترانسمیټر دی، دوه ګروپه لري، یو اسیتایل ګروپ او بل کولین. په کلینیک کې موږ تاسې اسیتایلکولین د دوا په شکل باندې نه استعمالوو. د هغه لامل دا دی چې دی یو سلیکټیویټي نه لري، په دې معنی چې هم پر مسکارین ریسپټر کار کوي هم پر نیکوټین. زموږ داسې دوايو په کار دي چې هغه پر خاصو ریسپټورونو باندې کار وکړي. بل اسیتایلکولین چې کله ریلیز شي د ثانیې په 300 برخه کې کولینستریز انزایم تخریبوي. نو دا چې دومره ژر تخریبیږي اپلای پې ګورئ ډېر کم دی. نو داسې دوا د موږ ضرورت نه لرو چې هغه نو د ثانیې په 300 برخه کې تخریب شي. او بل بیولوژیکي ممبران نشي کراسولی ځکه دی کوارټرنري امونیم لري. د بلډ برین یو چارجداره ګروپ دی، نو دغه چارجداره ګروپ که چیرې په جی آی سیستم کې هم یې جذب خراب نشي جذبېدلی، که چیرې د غشاو څخه تېرېږي هم یې ستونزه موجوده ده. دا هم اسیتایلکولین دی چې یو د کولین مایټي لري او بل د اسیتایل ګروپ. اسیتایلکولین څه فارماکولوژیک تاثیرات رامنځته کوي؟ په دې بحث کې غواړو چې د اسیتایلکولین فارماکولوژیک تاثیرات زده کړو.
یو مو باید دا زده وي چې اسیتایل کولین چې کله افراز سي یا د واګس عصب څخه یا د پاراسمپاتیک اعصابو څخه هغه د زړه ریټ کموي. د دې لامل دا دی چې په زړه کې موږ تاسې وویله چې M2 ریسپټر دی او M2 ریسپټر چې و هغه جي انهبیټر و. په دې ډول باندې د زړه کنټراکشن کارډیک ریټ راکمیږي. دوهم قدم چې دی هغه د وینې فشار کموي. په بلډ ویسل کې یا په سموث مسل کې موږ تاسې مخکې وویل چې هلته M3 ریسپټر دی او M3 ریسپټر چې دی هغه GQ دی سټیمولیټر دی. که چیرې موږ یو چاته په تجربوي شکل خصوصا حیواناتو ته اسیتایل کولین ضرب کو تطبیق یې کو په هغوی کې وازو ډایلیشن رامنځته کیږي او د وینې فشار یې ټیټیږي. دلته سوال دا پیدا کیږي که څه هم په بلډ ویسل کې یا د بلډ ویسل په سموث مسل کې M3 ریسپټر دی او دغه M3 ریسپټر چې دی دا GQ دی سټیمولیټر دی باید وازو کنسټرکشن رامنځته سي. نو په کم شکل باندې وازو ډایلیشن رامنځته کیږي. ډېر زیات محصلین په فارماکولوژي کې دا سوال د نورو محصلینو څخه کوي چې ښه اسیتایل کولین په کوم میکانیزم باندې وازو ډایلیشن رامنځته کوي. سوال هم بیا دا کوي چې دلته خو M3 ریسپټر دی باید وازو کنسټرکشن رامنځته سي. ستاسې جواب باید دا وي چې دا انډایرکټ تاثیر کوي. صحیح دی دا وازو صحیح دی دا سټیمولیټري دی ولې دا سټیمولیشن یو انزایم تنبیه کوي. هغه انزایم د نایتریک اکساید جوړېدل زیاتوي. نایتریک اکساید چې دی په خپله بیا وازو ډایلیټر دی. دغه شیما مو باید ښه زده وي. اسیتایل کولین د خپل ریسپټر سره یو ځای کیږي. په سموث مسل کې GQ دی IP3 زیاته سوه کلسیم ازاد سو کلموډولین فعال سو. کلموډولین یو انزایم فعاله کوي نایتریک اکساید سنتیز. هغه د نایتریک اکساید جوړېدل زیاتوي. نایتریک اکساید په خپله ګوانایل سایکلیز فعاله کوي. هغه پروتین کاینیز جي فعاله کوي. بالاخره عضله ریلاکس کیږي. ستاسې باید دغه شیما زده وي. که څوک سوال څخه کوي چې اسیتایل کولین په کوم ډول باندې د وینې فشار ټیټوي تاسې به ورته ووایاست چې دی په غیر مستقیم ډول باندې د وینې فشار ټیټوي داسې چې یې د نایتریک اکساید اندازه زیاتوي. نایتریک اکساید چې بیا دی هغه وازو ډایلیټر دی. په بل فارماکولوژیک تاثیرات په جي آی سیستم کې د اسیتایل کولین تاثیرات دا دي د سلیوا افرازات زیاتوي د کولمو سیکریشنونه زیاتوي او حرکات زیاتوي. نو دا مو باید په یاد وي چې هم سلیوري سیکریشن زیاتیږي او هم د کولمو حرکات او افرازات. بل تنفسي افرازات هم زیاتیږي او هم برانکل سموث مسل کنټراکټ کوي. ځکه موږ تاسې ویل چې په سموث مسل کې M3 دی هغوی GQ دی سیکریشنونه دي دوی افرازات زیاتیږي. په بولي سیستم کې د دې تاثیر میکانیزم داسې دی چې په مثانه کې هغه کومه عضله چې د ډیټرسر عضله ده د هغه کنټراکشن زیاتوي. دا هم ګوري عضلات دی د دې کنټراکشن تقلص زیاتوي. د دې باعث کیږي چې شخص ادرار وکړي. همدارنګه مایوزیس رامنځته کوي. سیلري مسل او پوپیل سپینکټر مسل د هغو د کنټراکشن باعث کیږي. په دغه ډول باندې مایوزیس رامنځته کوي. که ستاسې هغه ریسپټرز په یاد وي په خپله مو واضح زده کیږي چې په جي آی سیستم کې د کولمو حرکات زیاتوي افرازات زیاتوي. په تنفسي سیستم کې افرازات زیاتوي کنټراکشن زیاتوي او بولي سیستم کې د مثانې د عضلې د کنټراکشن باعث کیږي او مایوزیس رامنځته کوي په دې خاطر چې سلیري مسل کنټراکشن کوي. موږ تاسې یو شی مو په یاد لکه مخکې چې مو وویله اسیتایل کولین په طبابت کې د دوا په شکل باندې نه استعمالیږي. پخوا وختونو کې اسیتایل کولین یو فیصده سولوشن به و د سترګې په قدامي چمبر کې به تویېدی
تر څو مایوزیس رامنځته سي، په دې خاطر چې موږ تاسې د سترګې نور داخلي خواته د سرجري دپاره لاره پیدا کړو. راځو هغه دوا چې په طبابت کې استعمالیږي او ډایرکټ اکټینګ ده. لومړنۍ دوا چې د هغه بیتانیکول دی. اسیتایلکولین ته ورته دی. ولې؟ د اسیتایل پر ځای باندې کاربامیټ ګروپ شته او بل کم کولین چې دی هغه یو میتایل ګروپ هم لري. دا د دې باعث کیږي چې اسیتایلکولین استریز انزایم یې تخریب نه کړي، ځکه اسیتایلکولین موږ په ثانیې په 400 برخه کې تخریبیږي او دا چې دغه تغیرات پکې کې راوړل سوي دي، یو د اسیټیټ پر ځای باندې کاربامیټ دی او بل کولین میتایل دی. نو اسیتایلکولین استریز انزایم یې نشي نهي کولی. بل د اسیتایلکولین مشکل دا و چې هم پر مسکارین آخذو کار کوي هم پر نیکوټین. ولې بیتانیکول چې دی هغه یوازې پر مسکارین آخذو باندې کار کوي، پر نیکوټینیک آخذو باندې تاثیرات کم دي. دا هم سټرکچر واضح وي نو بیتانیکول کې دا د کاربامیټ ګروپ او کم کولین چې دی هغه میتایلیټډ شوی دی. څه فارماکولوژیک تاثیرات چې دا لري هغه په داسې ډول باندې دي چې په جی آی سیستم کې دا هم که موږ مریض ته بیتانیکول ورکړو، د کم مسکارنیک آخذې چې په جی آی سیستم کې شته د کولمو حرکات او ټون زیاتوي. همدارنګه په بولي سیستم کې هم د مثانې د عضلې کنټرکشن زیاتوي. وی هغه سپینکټر چې د مثانې په خارجي پوهه کې دی هغه ریلکس کوي، نو په دغه ډول باندې د یورین وتل زیاتیږي. نو دغه دوه فارماکولوژیک تاثیرات مو باید ډېر ښه زیات زده وي چې بیتانیکول د کولمو حرکات او ټون زیاتوي، د مثانې ټون او حرکت هم زیاتوي. نو په دې خاطر باید موږ داسې په دې پوه شو چې بیتانیکول نو د استعمال موارد یې په لاندې ډول دي. یو اټونیک بلیډر دی، هغه بلیډر چې هغه ټون د لاسه ورکړي مثانه. مثلا بعضې وختونه ډاکټران جراحي عملیات کوي د مثانې عصب ووهي، یا مثلا د ادرار او احتباس موجود وي، ولې بندش نه وي چې مثلا یا سټون یا تومور په هغه حالاتو کې نه، یا پروستات غټ وي. بل کنجینیټل میګاکولون، کنجینیټل میګاکولون کې کولمې ډېر متوسع وي او همدارنګه حرکات یې کم وي. بل ایلیوس وي، کولمو د حرکاتو کموالی، او یا هم د جراحي عملیې په واسطه باندې، یا هم مثلا ډاکټر جراحي عملیه کوي د معدې عصب واګس عصب یا واګوټومي کوي، مثلا ګاستریکټومي کوي، مثلا واګس عصب ځینې وویل سي. دا د دې باعث کېږي چې د کولمو حرکات د معدې حرکات راکم سي، ټون یې ضعیفه سي. نو بیتانیکول د نامه څخه معلومیږي دا د دوو شیانو دپاره موږ استعمالوو. بي پر باول اینډ بلیډر، د کولمو د حرکاتو د زیاتوالي لپاره او د بلیډر د حرکاتو د زیاتوالي لپاره. څه باید دا زده وي چې بندش باید نه وي، لامل باید اټونیه وي. مثلا یا نیوروپتي وي، هغه عصب خرابه سوي. مثلا د ډیابیټ مریضان زیاتره کنسټیپیشن لري، په هغو کې دا ډېره ښه دوا ده بیتانیکول. په دې خاطر دا د جی آی حرکات تنبیه کوي. ولې موږ تاسې باید بیا وروسته د قبضیت په دواو کې وایو چې موږ نورې دواوې هم لرو. د ده تاثیر یو ساعت دی. په لاندې حالاتو کې باید بیتانیکول استعمال نشي. پیپټیک السر ډیزیز، که ستاسې په یاد وي پیپټیک M1 ریسپټر و په پریټل سیل کې، موږ چې کله مریض ته بیتانیکول ورکړو هغه دغه ریسپټر هم تنبیه کوي، نو نور هم HCl افراز زیاتیږي، نور هم د معدې زخم زیانیږي. هغه مریضان چې COPD لري هغوی ته باید ورنکړو. په دې خاطر چې پاراسمپاتیک یا بیتانیکول تنوع هم ام ریسپټر شته،
تنفسي په برانکل سیکریشن زیاتوي. په سی او پی ډي کې په خپله سیکریشن زیات مریض ته نور هم نفس تنګي پیدا کېږي. اسکیمیک هر ډیزیز، په اسکیمیک هر ډیزیز کې موږ تاسې مخکې هم وویله چې مریضان دلته هایپوټنشن رامنځته کېږي. نو کله هایپوټنشن رامنځته شي د زړه ریټ زیاتېږي. دا په خپله د دې باعث کېږي چې اسکیمیک هر ډیزیز نور هم زیات شي. او بل چې وبخښئ چې هغه هایپر تایرویډیزم دی. په دغه حالت کې موږ مریضانو ته بیتانیکول نه ورکوو، ځکه خپله په هایپر تایرویډیزم کې د جی آی حرکات زیات وي. نو بیا که چیرې د جی آی حرکات کم وي، د دوا تاثیر نشي کولی. پارکینسن ډیزیز کې دا په خپله د اسیتالکولین زیاتوالی په دې ناروغي کې وي. مثلا معمولا ډوپامین کم وي، چې نور هم اسیتالکولین زیات کې د ناروغي نور هم سیویر خواته ځي. نو دا حالتونه باید زده وي چې په دغه حالاتو کې موږ ولې مریضانو ته بیتانیکول نه ورکوو. ساید افیکټونه دپاره چې مریض ته بیتانیکول ورکړې، ستا باید دا زده وي چې د اسیتالکولین آخذې په کومو ځایونو کې واقع دي. نو که چیرې زیات شي هغه آخذې تنبیه کېږي، هغه تاثیرات رامنځته کېږي. سویټینګ دی، سالیویشن دی، فلشینګ دی، مثلا وازډایلیشن رامنځته کېږي، فشار ټیټوالی دی، نازیه ده، ابډومینل پین ځکه د کولمو حرکات زیاتېږي، ډایریا حرکات زیاتېږي، برانکوسپازم د برانکیل عضلاتو کنټرکشن دی، او د ادرار غیر اختیاري وتل دی. نو په دغه حالات کې مثلا چې هغه سویټینګ دی، سالیویشن دی، فلشینګ دی، هایپوټنشن دی، ابډومینل پین دی، ډایریا ده، برانکوسپازم دی، او د ادرار غیر اختیاري وتل دی، دا نو د بیتانیکول جانبي عوارض دي. دا که ستاسې د کولینرجیک آخذې زده یي، د پاراسمپاتیک اعصاب وظایف مو زده یي، دغه جانبي عوارض په خپله زده کېږي، ځکه موږ پاراسمپاتیک تاثیرات زیاتوو. په مریضانو کې بخوليه، د ناړو وتل، فشار ټیټېدل، ډایریا، برانکوسپازم، د ادرار وتل به رامنځته شوي. د دې انټیډوټ چې دی مثلا په مریض کې موږ خبر نه یو، مریضانو ته مثلا موږ بیتانیکول ورکړله او مریض سی او پی ډي لري، نو برانک کنسټرکشن خو ډېر زیات شو. د دغه انټیډوټ چې دی اتروپین دی. بیا د خیره په راتلونکي درسونو کې موږ تاسې اتروپین وایو چې اتروپین څه دا بیا اسیتالکولین ریسپټر بلاک کوي. نو دا بیتانیکول دی زیات وي، ولې تاثیر نشي کولی. دا دوا معمولا د 10 ملي ګرامه څخه شروع کېږي اورل، او تر 40 ملي ګرام پورې موږ مریضانو ته ورکولی شو. دا دوا په یورولوژي کې زیات استعمالیږي، لکه موږ چې ویل چې په ډیابیټ مریضانو کې که څه هم ډیابیټ مریضان پولیوریا لري، ولې کله چې بیا ډېر زیات وخت ورباندې تېر شي بیا نیوروپتي ورکوي. د نیوروپتي څخه وروسته نو بیا ادرار کول یې ستونزمن کېږي. نو په دې خاطر بیا موږ دغو مریضانو ته بیتانیکول ورکوو. همدارنګه په کنسټیپیشن کې یو بعضې ښځې مثال حامله یي، د حاملګي څخه وروسته بیا دوی د بلډر اټوني ته پیدا شي، یا د جراحي عملیې وروسته یا د کولمو اټوني ته پیدا شي، هغه اعصاب یې اټوني وکړي. په دغه حالاتو کې موږ بیتانیکول استعمالوو. نو بیتانیکول چې د پر باول اینډ بلډر. بله دوا چې د کاربیکول دی. نو د دې خوشبختي دا چې کاربیکول بیا ډېر نه استعمالیږي، اوس خو بیخي استعمال د منځه تللی دی. خو باید فارماکولوژي کې ستاسې زده یي کاربیکول چې دی د ده سلیکټیویټي ګوره دا یو تاوان شو، هم پر مسکارین آخذو کار کوي، هم پر نیکوټین آخذو. نو بیتانیکول بیا یوازې پر مسکارین کوي. دی هم هغسې کاربامایټ لري، ولې میتال ګروپ نشته پکښې کې. په بیتانیکول کې دلته د میتال ګروپ و، ولې په کاربیکول کې هغه د میتال ګروپ نشته. نور عین لکه بیتانیکول دا د کاربامیټ سټرکچر او دا هم د کولین سټرکچر، د میتال ګروپ نه لري. همدارنګه دا هم د کولینستریز انزایم اسیتال کولینستریز انزایم په واسطه باندې نه تخریبیږي،
دغه په وړاندې مقاومت لري او همدارنګه کېدلی شي نور استریز انزایمونه تخریب کړي. د تاثیر دوام چې دی هغه 1 ساعت دی. دا هم د کاربیکول سټرکچر. فارماکولوژیک تاثیرات چې دي پر قلبي سیستم باندې دي او پر معدي سیستم باندې ډیر زیات دي. یعنې قلبي سیستم کې برډیکارډیا د فشار ټیټوالی دا ډیر زیات رامنځته کوي. د کولمو حرکات هم ډیر زیات رامنځته کوي، اسهالات رامنځته کوي. نو په دې خاطر چې دا یو ګوري چې پوټنسي ډیره لوړه ده، سلکټیویټي نه لري، هم پر مسکارین اخذو کار کوي، هم پر نیکوټین اخذو کار کوي، او بل ډیوریشن یې ډیر اوږد دی. نو په دې اساس باندې دا موږ زیات نه استعمالو، یوازې په ګلوکوما کې د مایوزیس دپاره استعمالو چې مایوزیس موږ رامنځته کړو. هغه هم که چیرې پایلوکارپین کار ونه کړي، په راتلونکي دوا بیا د خیره پایلوکارپین ده هغه مطالعه کوو. نو که چیرې په موږ مخکې مو وویله چې د فارماکولوژیک تاثیرات ډېر قوي دي پر قلبي سیستم او جی آی، په دې خاطر دا موږ نه استعمالو سیستمیک، یوازې په سترګو کې په موضوعي ډول باندې تطبیقوو. نو هلته مایوزیس رامنځته کوي او ځکه هلته عضلات چې هلته کوم ریسپټر چې دی هغه M3 دی، او بل هغه سیلري باډي کې کنټراکشن رامنځته کوي، سپازم رامنځته کوي. نو دا یو مایټوټیک اجنټ دی چې په ګلوکوما کې د سترګې داخلي فشار په ایمرجنسي کې راکموي. ګلوکوما داسې یو حالت دی، د خیره بیا په سترګو کې یې وایاست، بیا د سترګې په اناټومي کې هم وایاست. مثلا دا نارمل ډرینیج دی په سترګو کې چې مثلا څه رقم دغه فلویډ د پوسټیریر چیمبر څخه قدامي چیمبر ته راځي. څنګه دغه فلویډ د پوسټیریر چیمبر څخه و قدامي چیمبر ته راځي، دا نارمل ډرینیج دی. دلته که موږ تاسې وګورو یو بلاکیج موجود دی، بندش. نو دلته ګلوکوما رامنځته کېږي، د سترګې داخلي فشار زیاتېږي او دا اوپټیک نرو تر فشار لاندې راولي. ممکن د شخص دید خراب شي، دا هم هغه سیلري باډي مسله چې دغو عضلاتو د کنټراکشن باعث کېږي. دلته که موږ وګورو دغه زاویه بنده ده، دلته بیا دغه زاویه خلاصه ده. دا بیا د خیره تاسې وایاست په سترګو کې چې ګلوکوما چې ده ولې رامنځته کېږي. موږ معمولا دغه کاربیکول او پایلوکارپین چې دی په کلوز انګل ګلوکوما کې استعمالو، ځکه اوپن انګل ګلوکوما چې دغه ډېر په ځنډ رامنځته کېږي، اراز ولایم هم نه لري او تداوي ته هم زیات ضرورت نه لري. مثلا دغه ګلوکومایي حالت دی، موږ دلته وګورو، دلته د سترګې په خلفي چیمبر کې فشار ډېر لوړ دی. مثلا مریضان نه چې هله سترګه مې پټه وسوله، داسې حالات بیا باندې راځي. نو د کاربیکول او پایلوکارپین د دواخانې دوا نه ده، دا په ایمرجنسي واټ کې چې مریض راشي د سترګې داخلي فشار ډېر لوړ وي موږ یې ورکوو. باید دا زده وي چې د دغسې عادي حالت لپاره چې مثلا مریض د سترګې فشار لوړ وي بله دوا استعمالو چې هغه هم وروسته مطالعه کوو. ولې په ایمرجنسي کې موږ تاسې کاربیکول یا پایلوکارپین، چایس ډرګ پایلوکارپین دی. که پایلوکارپین کار ونه کوي بیا موږ د کاربیکول څخه هم استفاده کولی شو. دلته که موږ وګورو دغه پوپیل چې دی مثلا که دلته مثلا موږ تاسې وګورو دغه د سترګې داخلي فشار چې دلته دغه زاویه بنده ده، که موږ تاسې وګورو مایات نشي تللی. کله چې دی مایوزیس وکړي دغه زاویه خلاصیږي، دا زاویه چې خلاصه سوله دا د دې باعث کېږي چې مایات حرکت وکړي، چې حرکت یې وکړي د سترګې داخلي فشار کمیږي. زه خپل هم د په اناټومي دغه باندې ډېر زیات سترګې نه پوهېږم، کیدای شي بیا تاسې خپله وګورئ. خو دونه درته وایم چې دا د فارماکولوژي څخه چې موږ کله مریض ته
کاربیکول یا پایلوکارپین ورکو. دا په ایمرجنسي کې د سترګې داخلي فشار راټیټوي. جانبي عوارض چې موږ کوم اوپتلمیک یا د سترګې لپاره کوم ډوز استعمالوو هغه سیستمیک دوران ته نه داخلیږي، نو جانبي عوارض یا هیڅ نه لري یا ډیر لږ دي. وایي د ورځې 3 ځلې 1 یا 2 ډراپه موږ په سترګو کې اچوو. مایوسټاټ په نامه دي، پخوا وه، اوس دا بیخي نشته. کاربیکول 0.01%. بل میتکولین چې دی که موږ تاسې وګورو هغه لومړنی سلاید مطالعه کو بیا یې وارې. کولین استر یو نیچرل و طبیعي هغه اسیتایل کولین و، بل کاربیکول او بیتانیکول و. بیتانیکول پر مسکارینه ښځو کار کوي، په کانسټیپیشن، په د بلیډر پاټوني کې، د معدې پاټوني کې موږ استعمالوي. کاربیکول بیا هم سنتیتیک و، د پر مسکارینیک او نیکوټینیک ښځو دواړه کار کوي. ولې دا مو باید زده وي چې کاربیکول اوس موږ نه استعمالو، باید پایلوکارپین استعمال شي د ګلوکوما کې، د ګلوکوما په ایمرجنسي حالاتو کې. پاتې شو میتکولین چې میتکولین چې لپاره استعمالیږي، دغه دپاره موږ ته چې راځو برانکیل چلنج ټیسټ وایو، یا دې ته نور نومونه چې دي میتکولین چلنج ټیسټ هم وایي، هیستامین چلنج ټیسټ هم وایي. د دغه ټیسټ هدف دا دی چې موږ استما په مقدم حالت کې تشخیص کړو. مثلا بعضې افراد کېدلی شي چې استما مکمل پیشرفت نه کړي. په دغه مریضانو کې که موږ تاسې وغواړو چې استما تشخیص کړو، مثلا یو څوک نفس تنګي لري، بعضې وخت چیسټ ټایټنس یا د سینې سخت ټینګېدل او ټوخ لري، څوک ورباندې شکمن شي چې آیا دغه شخص خو به استما په راتلونکي کې نه ورته پیدا کېږي، په دغه مریضانو ته موږ میتکولین یا هیستامین ورکوو. دا ټیسټونه په افغانستان کې نشته. په دغه ټیسټونو کې هم باید په یاد زده وي چې باید اکسیجن موجود وي، ادرینالین موجود وي، بیا د خیر ادرینالین وایي هغه بېرته برانکو ډایلیشن رامنځته کوي. په دا میتود کې موږ مریض ته میتکولین 8 ملي ګرامه په ایمیل ورکوو، یا هیستامین. هیستامین نه ورکول کېږي، اوس میتکولین ورکول کېږي. هیستامین پخوانی میتود و. مثلا مریض ته ویل کېږي چې کله مریض مکمل ساه واخیستله، وروسته ته ویل کېږي چې ته په اوله ثانیه کې چې کومه تا واچل کپاسیټي لرې، د هغه څونه هوا ایستلی سي. مثلا دغه ډاکټره ده په دې مریض باندې ټیسټ کوي، دې مریض ته یو ځل ویل کېږي چې ته مکمله ساه واخله، چې انسپایریشن دې وکړي. اوس بیا ګوري چې په یوه ثانیه کې دا څومره هوا ایستلی سي. وګورئ forced expiratory volume 1 second. دغه که چیرې تر 0% یا زیات کم سو، دا معنی چې دغه ټیسټ مثبت دی. مثلا دا ټوله 3.4 لیټره هوا ده، forced vital capacity ده. که چیرې مریض ته ویل کېږي چې ته په اوس نو بیرته هوا وباسه، چې دی هوا باسي په اوله ثانیه کې تقریبا، ګورې په اوله ثانیه کې تقریبا بیرته 80% هوا ایستل کېږي. هغه مریضان چې هغه بیا استما ولري، هغوی کوله هوا نشي ایستلی، دغه فیصدي راکمیږي، 80%، 50%، 70% هوا دوی په یوه ثانیه کې باسي. نو که چیرې دا وایي تر 0% کمه وه، یعنې مریض یوازې 70% هوا وایستل، 80% هوا یې وایستل، نو برانکیل چلنج ټیسټ مثبت دی. اوس هغه مریضان چې هغوی نو بیا هوایي لارې بندې، یا د زړه حمله ورباندې راغلي، یا فشار نه کنټرول، یا پریګننټ، هغوی ته نو باید دا ټیسټ بیا اجرا نه سي. کېدلی شي دغه ټیسټ بیا تاسې په یوټیوب کې سرچ کړئ. په یوټیوب کې یو ډېر ښه تخنیکي ویډیو شته چې څه رقم باید دغه ټیسټ اجرا سي. ستاسې باید دا زده وي چې میتکولین موږ 8 ملي ګرام په یو ایمیل کې شته،
هغه مریضانو ته یې ورکوو چې موږ ورباندې شکمن یو چې کیدای شي دوی په استما ولري. دا تشخیص په دې ډول باندې کیږي چې فورس اکسپایریټري والیوم په یوه ثانیه کې 0.0% یا تر 0.0% زیات راکمیږي. د کولین استر نو په دا جدول کې خلاصوي. نو اسیتایل کولین ډېر ژر د کولین استریز انزایم په واسطه باندې تخریبیږي. هم مسکارین تاثیرات لري، هم نیکوټین. په دې خاطر نه موږ په طبابت کې دوا په شکل باندې نه استعمالوو. میتکولین مو وویلې مسکارین تاثیرات یې ډېر زیات دي، نیکوټینیک نه لري. همدارنګه کولینستریز انزایم دا هم تخریبي اسیتایل کولینستریز، خو ډېر کم، دومره زیات نه. استعمال یې دا و چې موږ میتکولین چلنج ټیسټ یا برانکل چلنج ټیسټ ورباندې کوو. بل کاربیکول چې دی هم مسکارینیک تاثیرات لري، هم نیکوټینیک. دا یو مایټوټیک اجنټ دی چې په ایمرجنسي کې د سترګې داخلي فشار راټیټوي. موږ مخکې هم یادونه وکړله چې موږ کاربیکول اوس نه استعمالوو، پر ځای پایلوکارپین استعمالوو. بل بیتانیکول دی. بیتانیکول یوازې ګوري څونه ښه دی، مسکارین تاثیرات لري، انزایم هم نشي تخریبولی. بیتانیکول د دوه حالت لپاره موږ استعمالوو، باول او بلیډر. د دوی جانبي عوارض هم باید ډېر اسانه په خپله زده وي. پاراسمپاتیک اعصاب څه وظایف لري؟ هغه چې قوي سي هغه یې جانبي عوارض دي. سالیویشن، سویټینګ، برانکوسپازم، ډایریا، یورینري انکانټیننس، دغه یې جانبي عوارض دي. رالو پایلوکارپین ته. دا د یو نبات څخه لاسته راځي چې پایلوکارپس جبرندي یو نبات دی. دا ترشري امین دی، کوارټرنري امین نه دی. دا هم اسیتایل کولین استریز انزایم نشي تخریبولی، ولې تر اسیتایل کولین پوټنسي کمه ده. د ده ګټه دا ده چې دوی یوازې پر مسکارین آخذو باندې کار کوي. دې شکل کې موږ تاسې وینو ترشري امین دی، بې چارجه دی، نو دا هم د بلډ برین بیریر څخه تېرېدلی سي، سینس ته تللی سي. فارماکولوژیک تاثیرات یې دا دي که چیرې په سترګو کې تطبیق سي راپیډ مایوزز رامنځته کوي. مایوزز ډېر ژر رامنځته کوي. همدارنګه دا نقطه مو باید زده وي، پایلوکارپین د سویټینګ، د خولو، د اوښکو او د سلایوا د لاړو ډېر قوي سټیمولیټر دی، ډېر قوي سټیمولیټر تنبیه کوونکی دی. یعنې د اوښکو، د خولو او د لاړو افرازات ډېر زیات استعمالوي. نو په دې خاطر ایس جورجن سنډروم دی چې په دا سنډروم کې مریضان ډرای ماوت او ډرای آی لري. په دغه مرض کې نو بیا موږ اورل پایلوکارپین او سیویمیلین دواړه کمباین استعمالوو. سیویمیلین په افغانستان کې نشته، معمولا د ډرای آی دپاره موږ پایلوکارپین استعمالوو. دا دواړه باید کمباین استعمال شي. دلته که وګورئ جورجن سنډروم، ډرای ماوت، ډرای آی، کومې دوې دواوې وې؟ پایلوکارپین او سیویمیلین. نو پایلوکارپین د انټرا اوکل استعمال موارد په لاندې ډول دي. د انټرا اوکولر پریشر یا د سترګې داخلي فشار راکمول په ایمرجنسي حالاتو کې. که مخکې چې ما تاسو ته وویل چې مریض وایي چا له سترګې مې پټاو سولې، په دغه حالت کې دا ډرګ اپ چایس دي. دوی هغه ټرابیلر مشورک چې هغه ځای، هغه کم قناتونه چې وغه چې بند وه هغه خلاصوي. تاثیرات یې څو دقیقې کې شروع کېږي، چې مریض ته په سترګو کې تطبیق کړو، څو دقیقې تاثیرات شروع کېږي، 4 یا 8 ساعته دوام کوي. ولې دا مو باید زده وي د سترګې داخلي فشار د لوړوالي دوا چې د هغه اسیټازولاماید او ټیمولول دي. په ګلوکوما کې موږ چې مریضان دغسې د سترګې داخلي فشار د زیات وخت لپاره لوړ وي، هغو ته موږ ټیمولول ورکوو او اسیټازولاماید.
دغه دوې دواوې بیا د خیره د ټیمولول بیا 2 هفتې وروسته وایو او دا بیا د خیره په ډیورټیک کې وایو. د کرونیک ګلوکوما لپاره موږ دغه دوې دواوې استعمالوو. جانبي عوارض یې په داسې ډول دي چې دوی هم ګوري سویټینګ او سلیویشن ډېر زیات رامنځته کوي، ځکه پاراسمپاتیک اعصاب قوي کوي. بل کېدای شي بلډ ویژن خراب کړي، خوب سي، نایټ بلندنس شپې دید رامنځته کړي، دید کې ستونزې او برو ایک د ورځې درد وي. همدارنګه موږ ویل دا د بلډ برین بیریر څخه هم تېرېدلی شي، نو سی ان اس ډسټربنس رامنځته کوي. د دې انټیډوټ هم اټروپین دی، څنګه مریض ته پایلوکارپین یې زیات اخیستی، موږ غواړو چې دغه تاثیرات څخه مخنیوی وکړو، بیا مریض ته اټروپین ورکړو. اټروپین بیا د خیره په کولینرجیک انټاګونیست دواو کې موږ په تفصیل سره مطالعه کوو. ډوز چې دی 15 الی 10 ملي ګرامه بي آی ډي اورل، او آی ډراپ چې دی 0.5% او 4% موجود دی. بل بیا هغه دواوې دي چې هغه انډایرکټ تاثیر کوي. نو په دې سره موږ تاسې د ډایرکټ اکټینګ کولینرجیک دواو اړوند معلومات ترلاسه کړل چې په هغه کې باید ستاسې بیتانیکول، کاربیکول، میتکولین او پایلوکارپین زده وي. د استعمال موارد یې فارماکولوژیک تاثیرات مو باید زده وي. په همدې سره به دا درس پای ته ورسو. په راتلونکي درس کې به بیا د خیر انډایرکټ اکټینګ کولینرجیک دواوې مطالعه کړو. په دې سره زموږ تاسو د کولینرجیک دواو به برخه هم پای ته رسېږي. په راتلونکي درس کې به د خیر انډایرکټ اکټینګ کولینرجیک دواوې مطالعه کړو. تر بل درس مو په مخه شه او ښه وخت ولرئ.